خبرونو سره ټکی. افغانان لستونزو سره لاس او گریوان. د ژغورنې نړیوالې ډلې خبرداری ورکړی د افغانستان 90% روغتیایي مرکزونه د تړل کېدو په درشل کې دي. سیم غزول کړکیچ رامنځته کېدل. تقریبا 20 ایسے کریانہ سٹورز ہوں گے. قریشی وای سیم غزول د افغانستان او پاکستان په ګټه دی. باید ډیپلوماتیک اړخ څخه دا موضوع حل او فاصل شي. حقوق غوښتل سړکونو کې لاریون کول. د بخښنې نړیوال سازمان یو ځل بیا په افغانستان کې د میرمنو اعتراض په تړاو د یو ځای کېدو غوښتنه کړې ده. نوی حکومت بیا د میرمنو حقوقو ته ځان ژمن بولي. سلام، دا هم پورا خبرونه. د ژغورنې نړیوالې ډلې خبرداری ورکړی چې د افغانستان 90% روغتیایي مرکزونه د تړل کېدو په درشل کې دي. دغې ډلې ویلي دي چې د دې مرکزونو په تړل کېدو سره ښایي میلیونونه افغانان له روغتیایي خدمتونو څخه بې برخې شي. دغه بنسټ ویلي چې د کووید-19 ناروغۍ د پراخوالي سره بیا دې مرکزونو تړل کېدل د میلیونونو کسانو ژوند ګواښوي. د بنسټ ویلي چې افغانستان په 2022 کال کې نړیواله کچه انساني ناورین سره مخامخ کېدونکی دی. بیکاري، بېوزلي، امنیتي ګواښونه، د کرونا ناورین بیا هغه ستونزې دي چې د دې بنسټ پر خبره افغانستان کې خلک ورسره لاس او ګریوان دي. پاکستان وایي د افغانستان او پاکستان ترمنځ د ډیورنډ فرضي کرښه باندې د سیم غځولو په تړاو ستونزې باید د افغانستان او پاکستان ډیپلوماتیکو شبکو له لارې حل شي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي ټینګار کوي چې اسلام آباد تر اوسه پورې بیا د افغانستان دولت له لورې په دې تړاو د خبرو لپاره مثبت ځواب نه دی ترلاسه کړی چې خبرې د ډیپلوماتیکو چینلونو له لارې مخ ته ولاړې شي. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر ویلي چې سیم غځول د دواړو هیوادونو په ګټه کار دی. تر څو پورې هیڅوک ونشي کولی د دواړو هیوادونو له خاورې یو د بل پر ضد ګټه پورته کړي. بل لوري شونې ده چې په دې کړکیچ کې بیا د پاکستان یو پلاوی کابل ته راشي تر څو افغان چارواکو سره په دې تړاو باندې هم خبرې وکړي. د بخښنې نړیوال سازمان یو ځل بیا په افغانستان کې د میرمنو اعتراض په تړاو د یو ځای کېدو غوښتنه کړې ده. دې سازمان ویلي دي چې افغان میرمنې د نوي حکومت په راتلو سره د خپلو حقوقو ترلاسه کېدو لپاره لاریونونه ترسره کوي چې باید د دې لاریونونو ته درناوی وشي. د بخښنې نړیوال سازمان په لیکه کمپاین کې د خلکو نه غوښتنه کړې ده چې د افغان میرمنو یووالي سره یو ځای او ترنه ملاتړ وکړي. د میرمنو لاریونونه د مخالفتونو سره بیا هم په پلازمینه او ولایتونو کې دوام لري. نوی حکومت بیا هر کله وایي چې د اسلامي شریعت په چوکاټ کې د میرمنو حقوقو ته ژمن دي او حقوق ورکول کیږي. د هند بهرنیو چارو وزارت د افغانستان خلکو سره د بشر دوستانه مرستو دوام څخه خبر ورکړی دی. ویلی دی د دې هیواد درېیمه کڅوړه هم کابل ته رسېدلې ده. د وزارت په خبر پاڼه کې ویلی دی چې په دې مرستو کې دوه ټنه درمل هم شامل دي چې د اندرا ګاندي روغتون ته انتقال شوي دي. د وزارت زیاته کړې ده چې هند د افغانستان خلکو سره د بشري مرستو استولو ته ژمن دی. په پام کې ده هند ډېر ژر په افغانستان کې له اړو کسانو سره د مرستې لپاره په زیاته پیمانه غنم هم ولیږي. هندي رسنیو د راپورونو له مخې دغه بشري مرستې د پاکستان له طریقه افغانستان ته انتقالیږي. اسلام آباد ویلي چې د نوي ډیلي دغه نوښت څخه هم هرکلی کوي. راپورونه وایي دا مهال هندي او پاکستانی چارواکي افغانستان ته د بشري مرستو د رسولو په اړه باندې پر خبرو باندې بوخت دي. د رئیس الوزرا لومړی مرستیال له نړیوالې ټولنې مرسته رسوونکو بنسټونو او بشري ادارو څخه غوښتنه کړې چې افغانانو سره د مرسته وکړي. ملا عبدالغني برادر په یو پیغام کې ویلي دي چې د افغانستان خلک له بل هر وخت څخه ډیری خوراکي او درملو توکو ته اړتیا لري او باید مرسته ترسره شي. برادر له نړیوالې ټولنې څخه غواړي چې د سیاسي ملاحظاتو پرته د افغانستان خلکو سره مرسته وکړي او دا خپله انساني وجیبه دې ادا کړي. د امنیتي ځواکونو ته امر کړی دی چې چمتووالی په حال کې واوسي او د اړتیا په صورت کې خلکو ته مرسته لپاره کارونه وکړي. د نوي دولت د چارواکو له لورې د افغانستان خلکو سره د بشري مرستو غوښتنه. د رئیس الوزرا لومړی مرستیال ویلي افغانستان په یو حساس وضعیت کې قرار لري. ملا عبدالغني برادر وایي د امریکا له لورې ظالمانه بندیزونه
د افغانستان خلک لستونزو سره مخامخ کړي دي او دغه ستونزې بیا بیساره ډول دي. دی وایي چې د افغانستان پخوانی نظام له دې سره چې د نړۍ لسګونه میلیارد ډالر مرستې بیا د افغانستان اقتصادي وضعیت لپاره راټولې کړې وي، خو د افغانستان اقتصادي وضعیت د ښه والي لپاره بیا په تیرو شلو کلونو کې ترنه ګټه پورته نه کړه. موږ د نړۍ په هیوادونو، کومکي سازمانونو او بشري ټولنو ژغ کوو چې په دې حساس وخت کې زموږ غریب هیوادوال هیر نه کړي. د طبیعي پیښو لکه سیلابونو، واوره ښویدلو او ساري ناروغیو د پیښېدو په صورت کې عاجلو مرستو ته اړتیا پیښیږي. د رئیس الوزرا مرستیال وایي چې که څه هم افغانستان د نوي حکومت مشرتابه تر کنټرول لاندې په بندیزونو کې، خو د دولت له لورې بیا هر ډول بیړنیو مرستو لپاره چمتووالی شتون لري. دی وایي چې د حکومت بنسټونو او همدارنګه مسؤولو ادارو ته امر شوی چې زیان لیدونکو خلکو سره مرسته وکړي تر څو پورې د افغانستان خلک وژغورل شي او همدارنګه د بشري مرستو د رسېدو لپاره لارې چارې پیدا او هڅې وشي. د نوي دولت ځواکونو ته هم امر کړی چې په یو اساس وضعیت کې د خلکو لپاره مرسته وکړي. ټولو وزارتونو او حکومتي ادارو ته امر شوی چې د خپل توان تر حده د خپل ولس مرسته وکړي. د خلکو د نجات، د لارو د خلاصون او د کومکي موادو د رسولو په برخه کې خپل مسؤلیت ادا کړي. د هیواد په ټولو سیمو کې مجاهدینو ته امر کیږي چې په دې خاصو شرایطو کې د محتاج خلکو مرسته وکړي. د شمیرو پر بنسټ د ملګرو ملتونو او همدارنګه د بشري مرستو رسونکو بنسټ نږدې 90% د افغانستان خلک بشري مرستو ته اړتیا لري، ځکه چې هر کله دغو بنسټونو په افغانستان کې د انساني ناورین په تړاو باندې خبرداري هم ورکړي دي. د دې بنسټونو پر خبره د افغانستان خلک په اوسني ژمي کې له سختو ستونزو سره لاس او ګریوان دي. د خوړو لپاره سنلري او همدارنګه روغتیایي خدمتونه هم ورته نه رسیږي. باید ټول ګام واخلي تر څو پورې افغانان له دغه وضعیت څخه وژغورل شي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست وایي چې د خپلې فعالې ډیپلوماسۍ پر بنسټ باندې نړۍ سره د تعامل په برخه کې لاسته راوړنې لري. امیر خان متقی وایي چې د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان له ټولو سفارتونو سره اړیکه لري او هغوی ته د چارو مخته وړلو په برخه کې هدایت هم ورکوي. متقی ټینګار کوي دوی په تازګۍ سره په هیوادونو کې د افغانستان سیاسي استازولۍ ته هم ځینې ډیپلوماتان ګمارلي دي. ورته وخت کې ځینې سیاسي شنونکي بیا وایي چې د افغانستان ډیپلوماسۍ دستګاه د نوي دولت په رسمیت پیژندلو برخه کې اغیزمن کار نه دی کړی. د نوي دولت له لورې بیا د رسمیت پیژندلو لپاره تازه خبرې. امیر خان متقی د بهرنیو چارو وزارت سرپرست د نوي دولت وایندویانو سره په یو ناسته کې د ټولو وضعیت په تړاو بحث او خبرې کړي دي. متقی باور لري چې دوی د خپلې ډیپلوماتیکې دستګاه پر بنسټ باندې نړۍ سره رسمي تعامل لري. ډیپلوماتان هیوادونو ته راځي او همدارنګه له دوی سره رسمي ناسته کوي او همدارنګه له بیرون څخه هم افغانستان ته پلاوي راځي. افغانستان کې د دوی له لورې ترنه کوربتوب کیږي. متقی ټینګار کوي چې دا ډول پیښې بیا د رسمیت پیژندلو ښکارندوی کوي. یو رسمیت پیژندل په دې معنا دی چې یو څوک اعلان کوي چې ما ته په رسمیت وپیژندلې. عملي رسمیت پیژندنه ده. په عملي رسمیت پیژندنه کې موږ چې دنیا هرې خواته ځو یا له هر چا سره اړیکې لرو، هغوی له موږ سره تعامل رسمي وي، له درناوي ډک وي. که موږ د ماسکو فارمیټ ته تللي یو دی ډېرو هېوادو له استازو سره مې لیدلي دي یا په غونډو کې ګډون کړی دی، نو د افغانستان د استازو په حیث استقبال شوی یو. له ټولو اړینه ده چې د بهرنیو چارو وزارت سرپرست ټینګار کوي د بهرنیو چارو وزارت د افغانستان څخه بهر ټولو سفارتونو سره اړیکه لري او د هغوی په اړه باندې هدایت هم ورکول کیږي او دوی له لورې بیا بهرنیو هېوادونو ته د افغانستان استازي هم ورګمارلې دي تر څو پورې په هغو هېوادونو کې د افغانستان استازولي وکړي. دنیا په ډېرو هېوادونو کې چې زموږ سفارتونه دي، له هغو سره زموږ راشه درشه له خپلو سفارتو سره نارمل حد ته رسېدلې ده.
هغوی ته هدایات ورکوو، هغوی خلکو ته ویزې ورکوي، هغه افغانستان ته راځي، موږ ورته پاسپورټونه ورلیږو او رابطې سره لرو. ګڼو هېوادو ته خپل ډیپلوماتان لیږلي دي او دا سلسله روانه ده. دا ټول لاسته راوړنې دي. د متقی بحث به همدارنګه په ایتالیا کې د افغانستان د ډیپلوماټانو ترمنځ د جنجال رامنځته کېدو سره په یو وخت کې مطرح کیږي. همدا څو ورځې وړاندې دغه بحث خبر جوړونکی شوی و. شننکي باور لري چې د افغانستان ډیپلوماسۍ دستګاه فعاله نه ده او نه ده توانېدلې چې د رسمیت پیژندلو لپاره اغیزمن کار ترسره کړي او همدارنګه د افغانستان وضعیت په تړاو باندې د نړۍ پاملرنه هم راټوله کړي. دا ډېر عجیبه او حق پکوونکی ده چې وزیر خارجه د افغانستان په غټ سټیج باندې ادعا کوي چې موږ په سیاسي او اقتصادي په ټولو چارو کې لاسته راوړنې لرو. په سیاست کې خو تر اوسه پورې هېڅ مملکت افغانستان پر اساس تورې پېژنده او افغانستان داسې ډیپلوماسي ونشو کړلی چې مثلا نړیوال ته قناعت ورکړي، هغوی ته ډاډ ورکړي چې افغانستان پر اساس تورې پېژني. اقتصادي چارو کې څو هېواد مرسته ونه کړله او بیا په افغانستان کې دننه ګورو فقر موجود ده، لوږه موجوده ده، خلک هلته خپل بچان له لوږې نه خرڅوي. د بهرنیو چارو وزارت سرپرست په باور په افغانستان کې فساد لمنه ټوله شوې ده او نوی دولت توانېدلی دی چې افغانستان له دغه وضعیت څخه کم کم وژغوري. د امنیت ټینګښت، د بشري حقونو ساتل هغه څه دي چې د امیر خان متقی له لوري په دغه بحث کې ورته اشاره کیږي. د افغانستان بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي څارونکي ادارې ویلي دي چې د اشرف غنی په مشرۍ پخواني دولت سقوط بیا له وړاندې جوړه شوې برنامه وه. دا اداره وایي چې امریکا هم بیا د پخواني دولت د سقوط مخنیوي لپاره بیرته برنامه نه درلوده او ناسمې پریکړې بیا د دې لامل شوې چې دغه وضعیت رامنځته شي. سیګار زیاتوي چې د افغانستان له لوري د افغانستان بیا رغونې لپاره هیڅ ډول برنامه شتون نه درلود. د افغانستان بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي څارونکو ادارې یا سیګار تازه موندنې. سیګار یا د افغانستان بیا رغونې لپاره د امریکا ځانګړي څارونکو ادارې په خپل تازه راپور کې ویلي دي چې د امریکا او همدارنګه د طالبانو د خبرو څخه وروسته بیا د افغانستان بیا رغونې لپاره ځانګړې برنامه جوړه شوې نه ده او همدارنګه له دې هېواد څخه د امریکایي پوځانو وتلو څخه وروسته د افغانستان بیا رغونې پروژې هم درېدلې دي. افغانستان نه د اگست میاشت کې د امریکایي ځواکونو د وتلو وروسته هیڅ ډول افغان امنیتي ځواکونو شتون نه درلود. د دې نه علاوه د بیا رغونې مهمې برنامې د قانون حاکمیت، د میرمنو او نجونو حقوق او نورې موخې په مستقیم ډول له ګواښ سره مخامخ شوې. د دولت تازه لارښوونو پر بنسټ میرمنې نشي کولی چې د نارینهوو څخه پرته له کور څخه بهر شي او صحي خدمتونو ته هم لاسرسی محدود شوی دی. افغانستان سره د امریکا مرستې په داسې حال کې درېدلې دي چې د روسیې پانګوال هم بیا لیواله دي چې افغانستان کې پانګونه وکړي او همدارنګه راغلي د افغانستان کې له چارواکو سره هم لیده کاته کړي دي تر څو پورې د افغانستان بیا رغونه او پراختیا په برخو کې پانګونه وکړي. وړاندې هم د رئیس الوزرا دویم مرستیال له روسي سوداګرو سره هم لیدنه کړې وه. په دې خبرو کې بیا د نفتو ګازو د تولید زمینه او همدارنګه د سیمنټو د تولید په برخه کې قربانی خبرې شوې وي. ای در حقیقت نام ختم حرکات امریکایی و سرمایه گذاری امریکایی و کمک های مالی امریکا در افغانستان است، ولی در طرف مقابل روسا با سفرشان در افغانستان و با ارتباط گرفتنشان با مقامات بلندپایه دولت افغانستان نوع گام اولی آغاز همکاری سرمایه گذاری و حرکات اقتصادی خود نشان میتن. ځینې شنون که نور بیا د امریکا له لوري د افغانستان بیا رغونې لپاره ترسره شوې مرستې اغیزمنې نه بولي، وایي چې امریکا ډیری خپلې پیسې د استخباراتي برخه کې لګښت کړې وې. د امریکا متحده ایالاتو پخوا هم د افغانستان له بیا رغونې سره مرسته نه ده کړې، بلکې دا شل کاله چې دوی دلته اوسېدل دلته یې ټولې مرستې او ټولې پیسې چې د افغانستان په نوم به راتللې دا یوازې د خپلو استخباراتي موخو لپاره کارول کېدلې. موږ بیا هم تمه نه لرو چې امریکایي جهاد په د افغانستان د بیا رغونې لپاره کار وکړي. سیګار د افغانستان د پخواني نظام د ګډوډېدو په تړاو باندې ویلي چې د اشرف غني دولت سقوط له وړاندې برنامه شوې برنامه وه او امریکا هم د دغه دولت د سقوط د مخنیوي لپاره هیڅ ډول برنامه نه درلوده. د سیګار پر خبره په افغانستان کې سیاسي نظام سقوط بیا د اشرف غنی د تخت څخه وړاندې جوړه شوې برنامه وه.
په ورسته دوه لسیزو کې ناسم پریکړې نیول، د امریکا له لوري د افغانستان په قضیو کې ناسم فکر کول بیا د پخواني دولت د سقوط له عواملو څخه ګڼل کیږي. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت وایي چې افغانستان د قزاقستان د وروستیو ناامنیو څخه اندېښمن دی. د بهرنیو چارو وزارت ویاند په یو ټویټ کې ویلي دي، افغانستان قزاقستان سره نږدې ګاونډی او همدارنګه سوداګریز شریک هیواد دی او وروستۍ ناامنیو په تړاو بیا اندېښمن دی. د بهرنیو چارو وزارت له حکومت او لاریون کوونکو څخه غوښتنه کړې ده چې د خبرو په بنسټ غوښتنې مطرح کړي او سوله ییزه فضا په مخ کې نیولو سره دواړه خواوې مخ ته ولاړ شي. له دې سره بیا پاکستان هم د خپلو مخالفو پوځیانو د غندلو لپاره عملیاتونه پیل کړي. د شننکو په باور دا کار د افغانستان لپاره اندېښنه لرونکی دی. د افغانستان شمالي ګاونډی قزاقستان هلته د لاریونونو دوام او نښتې هغه بحران چې اوسمهال کابل هم اندېښمن کړی دی. د افغانستان بهرنیو چارو وزارت په دې اړه باندې خپلې جدي اندېښنې مطرح کړي دي. د افغانستان حکومت په قزاقستان کې اوسنی وضعیت له نږدې څخه څاري. د یو نږدې ګاونډي او همدارنګه سوداګریز شریک په توګه باندې د وروستیو ناامنیو څخه اندېښمن دی. له حکومت او لاریون کوونکو څخه غوښتنه ده چې اوسنۍ ستونزې د خبرو له لارې څخه حل کړي تر څو پورې قزاقستان یو ځل بیا خپل ارامتیا او ثبات ته ورسیږي. یوازې قزاقستان نه دی چې هلته ناورین رامنځته شوی او کابل یې اندېښمن کړی دی. د پاکستان پاوچ هم په تازګۍ سره ویلي دي چې د پاکستانی طالبانو پر ضد یې عملیاتونه پیل کړي دي. اندېښنې دا دي چې یو ځل بیا نشي افغانستان له دغه لارې څخه زیان ونی، ځکه چې دغه مرزونو خلاص پرېښودل بیا پاکستانی طالبانو لپاره د دې لارې جوړوي چې افغانستان خاورې ته په راحتۍ سره راشي او افغانستان کې نوی دولت چې اوسمهال حاکمیت لري زیانمن کړي. که هم حکومت ویلي چې د افغانستان خاوره د هیچا پر ضد رنه ګټه نه پورته کیږي، خو د هیوادونو د وسلوالو مخالفینو شتون بیا په افغانستان کې د نوي دولت لپاره د یو سرخوږي باندې تبدیل نشي. دا زموږ بهرنی سیاست ته چې له دنیا سره هم اقتصادي اړیکې غواړو، هم له دنیا سره سیاسي اړیکې غواړو، هم راشه درشه ورسره غواړو، او دا موعده کړې ده چې د افغانستان خاوره به د چا په ضد نه استعمالیږي. په دې وعده باندې ولاړ اوسم ښه اوپامې کړې ده. د دې بعد هم له الله تعالی نه توفیق غواړو او هم تر اوسه پورې په دې وعده باندې ثابت قدمه پاتې شوي یو. شننکي په دې باور دي چې په تېرو کې هم د پاکستان پوځ عملیاتونه د دې لامل شول چې د افغانستان په خاوره باندې راکټي بریدونه وکړي. اوس هم دا ډول پیښې تکرارېږي چې خلک ترېنه زیان ویني او هر کله کولی شي د کابل او اسلام آباد په اړیکو باندې سیوری وغوړوي. عملیات نظامی علی طالبان پاکستان خطر زیاد وجود دارد که طالبان پاکستانی داخل مرز افغانستان شود و ولایت مرزی افغانستان ناامن گردد. باید امارت اسلامی افغانستان غرض جلوگیری از ورود طالبان پاکستانی به کشور تدابیر ویژه اتخاذ کنند. دغه رنگ پاکستانی طالبان حمله زیاتی کړی دی په نن سبا په پاکستان کې زموږ قبایلی اضلاع دي، ولسوالۍ دي، پخوا قبایلي سیمې علاقې به ورته وي، هلته هغوی په پاکستاني فوجانو باندې حملې زیاتې کړي دي. نورو ښارونو کې هم او روزانه هغوی هم ادعاوې کوي. نو په افغانستان خو به اثر ځکه وي چې چونکې پاکستان دا خبره کوي چې هغوی په افغانستان کې د پاکستاني طالبان. د پاکستان بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشي هم ویلي وو چې د مرزونو په تړاو باندې پیچلتیاوې اوسمهال شتون لري، خو کابل او اسلام آباد دغه خبر بیا ډیپلوماتیکو لارو څخه حلوي. ټاکل شوی چې د پاکستان هیواد یو لوړپوړی دولتي پلاوی په نږدې راتلونکو ورځو کې کابل ته راشي. اسد قیصر د افغانستان په اړه د وزارتونو پر کچې غونډې ته ویلي دي چې دا پلاوی به د بشري مرستو په تړاو له افغان چارواکو سره خبرې وکړي. د پاکستان دولتي خبری آژانس ویلي چې دغه پلاوی مشري به د ملي امنیت سلاحکار مایید یوسف کوي. ورته وخت کې بیا د پاکستان لوی درستیز هم د خپل ترکي سیال سره د افغانستان امنیتي، اقتصادي او سیاسي وضعیت په تړاو خبرې کړي دي. برټانیا د 40,000 افغانانو د مننو لپاره خپل شرایط په رسمي توګه باندې اعلان کړل. په برټانیا کې د افغانانو د مېشت کېدو وزیر وړمه ورځ د دې هیواد په استازو جرګه کې ویلي دي چې
په دې برنامه کې د برټانیې ځواکونو همکاران بشري حقوقو فعالان او لګکیو ته لومړیتوب ورکوي. وکتوریا اکتنس ټینګار کړی دی چې د دې کړنلارې وړاندې کېدو په موخه د افغانستان څخه زیان لیدونکو کسانو ته د امن لاره او قانوني چارې جوړول دي. په برتانیا کې افغان کډوالو د منلو د پلان اعلان، هغه پلان چې له مخې به یې په برتانیا کې 20,000 افغان مهاجرین په دریو پړاوونو کې د 15 کالونو په جریان کې ځای پر ځای شي. د برتانیې بیا میشتیدنو چارو وزیر تیره ورځ د دې هیواد د استازو په مجلس کې وویل چې دا پلان به د خپلو پخوانیو برتانوي مرستندویانو سربیره د بشري حقونو فعالانو او لږکیو ته لومړیتوب ورکړي. په لومړۍ ډله کې هغه کسان شامل دي چې وړاندې برتانیا ته لیږدول شوي دي، او په دویم پړاو کې به د روان کال د پسرلي له پیل څخه د هغو کسانو غوښتنلیکونه وڅېړل شي چې د ملګرو ملتونو د والو د عالی کمشنرۍ لخوا معرفي شوې دي. په افغانستان کې حالات په تدریجي او خطرناک ډول مخ په خرابېدو دي. موږ باید له دې هېواد څخه د 15,000 کسانو د راوستلو چاره ګړندۍ کړو، او د افغانستان له خلکو څخه سمدلاسه ملاتړ هم په پام کې ولرو. دا کسانو شمېره له امریکا وروسته د افغانانو د وستلو پروسې تر ټولو لویه شمېره ده. دا برتانی د بیا میشتیدن چارو وزیر همدارنګ وایي چې سږ کال به هغه افغانان هم ومني چې د برتانیا او نورو بهرنیو هیوادونو سره په افغانستان کې مرسته کړي وي او اوس مهال د خطر سره مخامخ وي. هغه ټینګار کوي چې په راتلونکو دریو کلونو کې به په برتانیا کې اړوندو ادارو ته د هر کډوال لپاره 20,000 پاونډ ورکړل شي. په تیرو څلورو میاشتو کې د خیریه موسسو او نادولتي موسسو سربیره لاس وزارتونه، سیمه ایز حکومتونه، د برتانیا 350 محلي شوراګانې په انګلستان کې دي. د خلکو سره د نوي ژوند پیل کولو لپاره هڅې کړي دي. 2,000 کسانو لپاره د روغتیا پالنې، خوړو او زده کړو په برخه کې سمدستي لنډمهاله استوګنځي چمتو کړي دي. دا شمیرو له مخې په افغانستان کې د پخوانی حکومت تر نسکورېدو وروسته برتانیې له افغانستانه څه باندې 15,000 کسان ایستلي چې له امریکا وروسته تر ټولو لویه شمېره ده. د تخار ولایت د استناف څارنوالۍ ریاست ته نوې څېره خلکو ته ډاډ ورکوي چې د مشرانو د امر په بنسټ به خلکو ته د خدمت وکړي. د کورنیو چارو وزارت ځینې چارواکي هم د ولایتي څارنوال معرفي کېدو مراسمو کې ګډون کړی و. د تخار خلکو څخه یې غوښتنه کړې چې امنیتي ځواکونو سره د خپل امنیت برابرېدو په برخه کې دې همکاري وکړي. تخار د طالبانو له بیا واکمنېدو وروسته په دې ولایت کې ډیری دولتي ادارې د سرپرستانو لخوا اداره کیږي، خو له یوې میاشتې راهیسې د مرکزي حکومت لخوا د نویو څیرو د ورپیژندلو لړۍ روانه ده. لکه څرنګه چې د دې ولایت د استناف څارنوالۍ رئیس د عدالت او د اسلامي امارت د قوانینو د تأمین په شعار سره خپله دنده پیل کړې. چیزی که از طرف بزرگا به من گفته شده، از قانون امارت اسلامی و لایحه امارت اسلامی به ما داده میشه، از روی اصول قانون امارت اسلامی انشاءالله کارا را پیش میبریم. دا کورنیو چارو وزارت څخه تخار ته د نویو چارواکو د معرفي کولو په موخه استول شوی پلاوی له خلکو غواړي چې د اسلامي امارت له ځواکونو سره همکاري وکړي. از یک دست میگه صدا نمیبره، نظمه د محترم والی صاحب نه، امنیت قمندان، استخبارات و رئیس او د ټولو ارګانونو نه، او په مجموع کې د تخار د شریفو خلکو، علماو، قومي مشرانو نه دا یو خواهش ده چې د هرې ادارې سره د خپل وس مطابق او خاصتا د پولیسو د ځانګړو ځواکونو د قطې سره پوره همکاري وکړي. د تخار امنیت قمندان هم وایي چې په دغه ولایت کې به بشپړ امنیت تامین کړي او د عدالت لپاره به کار وکړي. هغه مولوی صاحب ته هم موږ دغه ډاډ او اطمینان ورکوو چې انشاء الله العزیز موږ به خپل په پوره وس او توان د دوی په کارو کې پوره همکاري ورسره کوو. د تخار اوسیدونکي د اسلامي امارت له سیمه ایزو چارواکو څخه غواړي چې له خلکو سره په ګډه کار وکړي او د خلکو ملاتړ ترلاسه کړي. کسی زمامداری که هست با ملت و مراجعین خود، با اساکیر خود، با کسایی که ما تحت دستش است حلیمانه حرکت بکنه، دوستهای خود به طرف خود در آغوش خود قوی مغناطیسی پیدا کنه. دا اسلامي امارت له واکمنېدو وروسته له لسو څخه زیاتې دولتي ادارې او ګڼې ولسوالۍ او نورې ادارې د سرپرستانو لخوا رهبري او اداره کیږي. له هېواده بهر دا خبرونه. د قزاقستان ولسمشر قاسم جمرت
تقایف په یو ټولیزنی وینا کې د خونړیو لاریونونو د پای ته رسیدو په هڅه کې د دې هیواد امنیتي ځواکونو ته امر کړی چې هغه کسان په نارامیو کې لاس ولري، له خبرداري پرته دې پرې ډزې وکړي. د قزاقستان ولسمشر وویل چې د جنایتکارو او قاتلو اعتراض کوونکو سره مذاکره احمقانه کار دی. له اعتراضونو وروسته د دې هیواد په وړاندیز د روسیې په مشرۍ د امنیتي تړون د غړو هیوادونو د ځواکونو د حضور په هکله تقایف ویلي چې روسیا سلساتي ځواکونه د لنډې مودې لپاره د هیواد د امنیت د تامین په مقصد لیږدول شوي دي. وروسته له هغه چې روسیې ځواکونو قزاقستان ته ولاړل، د امریکا متحده ایالتونو هغوی ته خبرداری ورکړ چې د قزاقستان د تاسیساتو د کنټرول د ترلاسه نه کړي. د امریکا بهرنیو چارو وزارت ویان نت پرایس وویل چې امریکا به په قزاقستان کې هر ډول بشري سرغړونې وڅاري. ملګرو ملتونو او نړیواله خیریه ټولنو خبرداری ورکړ چې په فلیپین کې د ایډیټی په نامه سمندري طوفان په میلیونونو قربانیانو چې د دسمبر میاشتې په 14 رامنځته شوی وو بیړنیو بشري مرستو ته اړتیا مندي. دغه طوفان د فلیپین په جنوبي او مرکزي سیمو کې پراخه سیمې وځپلې، په زرګونه کورونه یې ویجاړ کړل او له 680,000 زیات خلک یې له خپلو کورونو څخه بې ځایه کړل. شدیدو بارانونو، سیلاونو او چټکو بادونو روغتونونه، تاسیسات او د اوبو د تصفیې سیستمونه تخریب کړل او بې ځایه شوي خلک له جدي صحي ګواښ سره مخ کړي دي. دوه اونۍ وړاندې ملګرو ملتونو له 500,000 څخه زیاتو فلیپیني بې ځایه شویو سره د مرستې لپاره د 1.5 میلیونه ډالرو بیړنیو مرستو غوښتنه وکړه. په فلیپین کې د خوړو د نړیوال پروګرام مسؤوله برندا بارټون وایي چې د هغو کسانو شمیر چې مرستې ته اړتیا لري اوس له 2 میلیونه څخه 1 میلیون ته لوړ شوی دی. هغې د فلیپین په پلازمینه مانیلا کې خبرې کولې، وویل ډیری سیمو ته لاسرسی ممکن نه دی. هغې زیاته کړې ډیری خلک د تلیفون او برق خدمتونو ته لاسرسی نه لري. ایران وایي د اوکراین د نسکور کړای شوې الوتکې په اړه له هر هیواد سره دوه اړخیزو خبرو ته تیار دي، خو ایران په هغه پیښه کې د کاناډا او نورو هیوادونو د غرامت غوښتنې موضوع له پامه غورځولې ده. تر دې وړاندې د پنجشنبه په ورځ کاناډا، برېټانیا، سویډن او اوکراین ویلي وو له تهران سره په نسکوره شوې الوتکه کې د دوی د وژل شویو وګړو د غرامت په اړه د خبرو له هڅو منصرف شوي دي. دغو هیوادونو ویلي وو چې هڅه کوي دا مسأله د نړیوالو قوانینو سره سمه حل کړي. د 2000 میلادي کال په جنوري میاشت کې 1,600 وژل شوي لړلې ډېرې د دغو څلور هیوادونو وګړي وو. اوس دوی له تهران سره د حساب کتاب لپاره یو ډله جوړه کړې ده. د اوکراین هوایي شرکت هغه الوتکه د ایران د هوایي ځواک لخوا وشتل شوې وه. د لوبو لډګر په دوحه کې د افغانستان د کرکټ ملي ټیم دریمه تمریناتي جلسه د توپ اچونې او توپ وهنې په برخه کې ترسره شوه. د هیواد دغه لوبغاړي له 2 ورځو را په دې خوا خپل تمرینونه ته دوام ورکړی او همدارنګه د نیدرلند په وړاندې باندې یې یورځنۍ 3 لوبو لپاره هم پوره چمتووالی نیولی دی. دغه چمتووالي لپاره لوبې هم پیل شوې دي. د افغانستان د کرکټ ملي ټیم شونې ده چې 1، 2، 5 د همدې میاشتې کې 3 لیدنې د نیدرلند په وړاندې باندې ولري او میدان ته ورسره ښکته شي. زموږ د نن ورځې خبري ټولګه هم همدلته پای ته ورسېده. له ملتیا مو نړۍ مننه. تر بیا ښه وخت.